民这个湖南的话，那个你带的带介绍过来，带去哪里了？带巴西。啊，我跟他住的在那瓦伦边。啊，有不熟的。本来说的住的熟的，不是嘛啦，爸爸鸡，他住的是嘛的。السلام علیکم ملګرو جنید خان ما ویډیو لګه مکمل لګوره چې دی ویډیو انتهایی خفه کما تاسو خپل د دی بابا د سپینګری بابا د بی وسیو ګوري او د خبرې لګي ووري او په له خبرې هم په دی ویډیو کې یو ډیر اهم پیغام تاسو سره هم په دی ویډیو کې زه شریکوم نو ویډیو مکمل لګوري او مخکې ملګرو سره ضرور شریک کړئ جی وشمار دوا درې سالو پنځه وخت نه لس یولس دولس نا بابا را غوډي ګاډي ورته درې کوي لک قرانه سواله وای پلس روپۍ دا دغه خرڅې دی لمون کول چا وایو سو کولس زو سونو مخلي سو پلس سونو مخلي خو پلس روپۍ دا او سره نه وال ډیر غریب سړی ما ویډیو مخ کې وګورئ جی کینزل ها دا ټولی بابا راکا زبدل د دې په ټریپل په سلورما په پنځم یې سی بدل در کم بیسې بابا را شدل تکی نه دل تکی نه آرام سره راځه نظر راځه کین دا مال راکا کنه راځه بابا جی راکه راکه خو بابا جی ولینا ولینا او با کم خډیر ماته د سره خو بابا جی خو بابا جی خا خا بابا جی خا خا لکه د خپل کلی نه هم دا بابا بهر دی او وی لګ مدد را سره وک چې کلی ته لاړ شم کې دیش ته دی بابا ډیر واړه واړه ماشومان ډیر واړه واړه بچي وي دا غي د پر دې د مزدوري کوي او لکه په دومره عمر کې په داسې عمر کې مزدوري چې څوک کوي نو دا مستای نه کوي یا ډیر مجبورای نه کوي دا دی بابا ډیر خټه مجبوري وي یار ویډیو ګورای دا سره تاسو بابا جی راځه یا مال کوم دا سره کوچو راځه بابا جی امین بابا سرستا سو بابا جی ولی نه بابا جی ډیر مننه نه بابا جی تاسو نظر بابا هوا بابا جی پیسې درکوم ښه نخته په قدرت ته کنه ګوره خسوک داسې پیدا کی چاله داسې غریبي ورکه چي دا روټي درک نه لګي او چاله دومره پیسې ورکه دومره چي سره د لګولو زینې سره د سمبالولو زینې دا غي ماشومان پیسو سره لوبي کوي داسې دومره پیسې چاله ورکه او چاله داسې غریبي ورکه لکه دی بابا لګوري انتهایی خفقم په قسم یقینو کې دا د ما په دویم ځل په دریم ځل لا ویډیو زګورم تاسو سره سره کوم مالې جړاله وسته په فرست ټایم چې دا ما کاته جړولې مې انتهایی یقینو کې چې جړولې مې د ویډیو دومره غریب خلک جوړه ده په دې معاشره کې شته زموږ په دې چار شي دومره غریب خلک شته زما د ویډیو مقصد صرف او صرف دا رساله دی بابا د غریبی تاسو نه خیم زه صرف او صرف تاسو ته دا پیغام درکوم چې داسې خلک چرته ویني خیر د ستاره ضرورت نه نه خودنه سامان خلک دې نه سودا کوي کې ولس روپۍ د لګرانم درکې خیر ته ول شل روپۍ ورکو پرې ته غریبی کې نه او دا بابا په مالدار کېږي نه کې دې شي د ستا پرې ل شد روپو د کورله د بچو ل رزق ورسي نو کوشش کوي خبر رانه هم نه کیږي مخکې لګا دا ویډیو شریکه ولله دې ځوان په عمر کې برکت واچي چې څوک هم د غریبانو مدد کوي نو الله دې ول ډیر تیر ورکه الله دې ول په دې دنیا هم ورکه ولله دې ول پاغه دنیا هم ورکی در کوم اوف یو شاډون ته ویډیو وا خبر ډیرې په نشم کوله خو صرف ور صرف پیغام مې دلدا در کولو چې خیر د داسې خلکو سره لګ مدد کوي داسې خلک په هر ځای کې شته دي په هر مالت کې شته دي په هر وطن کې شته دي په هر کلی کې شته دي په هر خار کې شته دي خو موږ له پکاره چې لګي دا سترګې غړې کو او دا خلک وینو موږ له دا خلک نخ کاری دا خلک هم زمو په کورونو کې سره خوا خوا کې اوسېږي خو موږ له نخ کاری په هر مالت کې غریبي شته دي په هر مالت کې لکه اوس دا بابا تاسو ګورئ د عمر له تاسو ګورئ په دې عمر کې چې دا مزدوري کوي نو خامخا یو ډېر غټه مجبوري بې د انتهایی غټه مجبوري بې د څومره بزرګ سړی دی په سپین ګیره باندې دی نو د ویډیو کترو ډیره زیاته مننه د ما را پیغام مخې خلکو لور سوي ډیره زیاته مهرباني والسلام.